طب د پیرنی پلیټ په څولو پښ پښته کدارې خواندې وکی ښه داسې نو دا ګسه په ژمي کې دلته خرڅېږي که په ګرمۍ کې ومې په چمن کې ښه دا د چمن مشهوره شی دی ښه زبردست دا ډبه په څو ده دا په شپېته روپۍ ده او دا لاین د کوچنی پلیټ په څو دی په څلوېښت روپۍ باندې او په دې کې غټ پلیټ بیا په څو دی ښه هغه په شپېته روپۍ دی ښه ګل ماشاءالله دا اوس تی چې دا جوړوي دا چی چی دې تور اچوي دا موږ شیدې ورچو او دغه برا ورچو بیا یې لور اچو مطلب او کرسټ مې جوړو شوله ورج ورچو نه ښه ښه شوله ورج ورته وای اوس ورنیو ورته وای دا ښه ښه چمن خلک به ډیر په شوق کړی شاله بس ښه به شوق یاره او دا خالي په ژمي کې تی خرڅوي ها ژمي موږ دا خرڅو په دوبي ایس کریم ښه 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 او دا تقریبا په ژمي کې درې میاشتې قدر خود دلته دا چلیږي درې میاشتې قدر چلیږي ټاپ ژمي او بیا نو دا هغه بعد چې موسم ګرم سي بیا موږ ایس کریم ښه زبردست د ورځې دا درته څو پلیټه به وځي تقریبا د ورځې خو نه دا خبره ده بس یو یو نیم سل دار کم بجټونه یو سل پیه کوي بس دا شاب دې دا څنګه چلیږي یو نو موږ د غوا شډې را نسو بس مخ کې ارزانه وي شه بس په ملاوې د یو کیلو وس سګران سو یو یو سل څل ویش په کیلو ورسه د مطلب سم انګای سول نه واه واه او د غوا شډې د سپاش دې او دا غاډي او سګران سول بل پلا دې مطلب سپور د کلی بیا برتر ډی سی صاحب دغه وکی مطلب اکشن پر واخستې سیر اکشته کلی اوس که یو سر څلوېښت په فلال نرخ چلیږي شابه په هغه کې بتې دی څه واره کوي بس الحمدلله اوس گزاره کیږي خو دې مطلب شیدې مطلب چې نورې نه کړي وړي بس بیا یې گزاره کیږي بس ټیک زبردست